Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khogo malgaro nan zamungba inshallah da dars maqsad bachiwi da ta suta da wadu ki akhtar da mun niyat aw da gi tarika aw da wadu ki akhtar pawrat bandi da sunnat amal o bayan bai. Nuruno aksar mung avinu che da wadu ki akhtar pawrat bandi chikala imam manzat udri gi no aksari khalak da siwi che obal da guri aw aksar mun zola na warzi tarika wala na warzi aksar te rashiwi bi. نو د دې طریقې ډیر اسانه ده اول خو نیت دا وړکې د اختر د منځ ده دي چې دې بنیت کې چې نیت کوم داړه د اخلاص دو رکعات واجب منس کوم د وړکې اختر سره د تکبیرونو مخ می د کعبه شریف طرف الله اکبر نو کله چې امام الله اکبر وای او سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك پوری وای نو بیا به دا ټیم پوری امام او مقتدیان هم چې سنا ختمه کی نو بیا به امام لګی شي او درې تکبیر به وای الله اکبر لاسونه به غوګونو پورې یوسي او بیا به لاندې زوړند وساتي بیا به په دویم ځل باندې وای چې الله اکبر بیا به زوړند وساتي په دریم ځل به بیا لګی شي الله اکبر چې درې تکبیرات دې کی وای دا واجب دي پخلی به وای او لاسونه به مسره اوچتي او بیا به لاندې زوړند ساتي د درې تکبیرونو وروسته به بیا نیت تړی او امام بلگی چې هغه به الحمد وای او سره صورت به یوځی کی بیا به رکول لاړ شي امام بیا به سجده وکړي د سجدې نه وروسته بیا دوه سجدو نه وروسته چې بیا امام دویم رکعت ته ودرېږي نو دغه ټیم کې به بیا ابتدا امام د قراءت نه وکړي الحمد به ووایي بیا به قرت وکړي د قرت نه پس د رکوع نه مخکې بیا به امام لګی شي او درې تکبیره به ووایي چې الله اکبر بیا به لګی شي دویم تکبیر ووایي چې الله اکبر بیا به دریم تکبیر وای چې الله اکبر او بیا چې دا درې تکبیره برابر شو نو دا هغه تکبیرات واجب دي څلورم تکبیر چې امام وای نو رکوع له ولاړ شي او رکوع به وکړي بیا به سجده وکړي او د هغې نه وروسته چې کله قیده وکړي او بیا سلام واړي نو د دې نه پس به بیا مقتدیان ځي نه بلکې دو خطبې چې کومې دي هغه واجب دي د هغې اورېدل هغې ته به کینی بیا به دغه خطبه چې واوري د هغې نه پس به امام لګي چې دعا به وکړي د ټول کلي د مالت دپاره د ملک دپاره او بیا به چې دي د دوی دا مونځ چې کوم واجب دي ختم شو د دې نه علاوه د اختر